که ارچه آسانه اینو ولی باید اگه کار وکو دغه وستا په ژوند کې ډیره شیان شته چې په آسانۍ د لاسته راوړي اصلا ارزښت نه ورکوي. تاسو د عربستان شیخانو ته وګورئ، موټرې لري، بنګلې لري، پیسې لري، هغو ته بیا پیسې، موټرې او بنګلې هیڅ ارزښت نه لري. موږ ته ارزښت لري چې تر اوسه هم لاسته نه دي راوړي. په مجرد د دې چې موږ هغه موټرې او بنګلې او شیان لاسته راوړو نور راته ارزښت نه لري. نو په ژوند کې تاسو باید د هغه شیانو لاسته راوړلو دپاره ژمن اوسئ کوم چې سخت دي، او هغه سختۍ باید ومنئ تر څو بریالي شئ.